ګرانو کتونکو ستړي مشي او په خیر راغلي په بریډ انفارمیشن چینل کې دا ټول ته هرکلی ستړي مشي ویمه لکه د نور کله په شامې دا ځل هم یوه هڅه وکړه کوشش مې وکړه چې تاسو ته نایاب نایاب سیزن وخیمه دغه په نننۍ ویډیو کې مې تاسو دپاره دغه مړز راوړی دی د دې باره کې مختلف معلومات تاسو ته شریکوم او د دې مالک چې کوم دی هغې سره هم تاسو میلاومه چې دا کم نسل دی د کم ځای دی او کم یو مړز دی د دې دغه هر څه په تاسو باندې ګورم او زمونږ دغه چینل ځان سره سبسکرایب کې کوم ملګري چې په دې کې نوي دي په دې چینل کې نو تاسو مهرباني وکړئ د دې ویزټ وکړئ د دې چینل نورې ویډیوګانې هم وګورئ او په تیره تیره باندې دا ویډیو هم ځان سره لایک کړئ او سبسکرایب کړئ نو زو د دې د مالک طرف څخه سره یو د خبرې هم کو او کوشش کو چې د دې باره کې تاسو سره ممکن معلومات هم ګرانو کتونکو السلام علیکم دا مرض دی دا موږ یې خپل ملک نیسو او دا ډېر وخت نه مشوق ته تقریبا د 40-45 سالو نه ساتو دا جنگیان مرضان دي نارېزن نور دي نارېزن خو په ډډه باندې پروته دا مرض کې دا جنگي مرض دی دا زموږ شوق ته به ډېره پاره ساتو او خو هم دي او دا د کم ځای زیاتره نسل دا وایي دا خو په جمعې کې د پنجاب نه راځي دلته په بیا باندې خرڅېږي پس پردي کې موږ په خپل ملک نیسو جاګړو والا ساتو بوډارې والا ساتو سپیرا سره دي او په خپله باندې نیسو پسپو باندې نیسي او جی او څه ورکوي خوراک څه دی خوراک جی دا دانی دی غو خوته وي په پیښور کې میراوي دا ردي خوراک ته پنجرې مړزان چې داغه باجره ورکو او دا څونه وخت دی دا خو د کال شو یو کال شو چې ما غشتی دی په چیرې غشتی او په دوکان کې مې غشتی دي په ډیری په بازار کې او څنګه دا بس څنګه پیژني لکه مطلب د جنگ ولا څنګه مال نو له خپل خپل نسلونو نه چې کوم سړی کوم کسب کوي هغه باندې پویږي او چې کوم خاص دی هغه مونږ اخلو چې کوم خاص نه هغه نه اخلو لکه ګوره د چرګ غا چې کمین مونږ خلک مخو کې زیات تر ګوري یا سترګو ته ګوري کې تاسو ته ګوري دې کې غاړي دي او مخو کار اوس پیګ می دي خپې دي تاسو لکه دې ملګرو ته دا اوخه ما ها ټیک شو دا بس ټیک شو ټیک شو دا بس ټیک راځه دا راځه خپېلګي وخا لاله او لاله څونه وخت مشو کېدا راتوي یې تقریبا 45-47 کال سایرو شو دم ساتو د مرزانو کوه سړی خال 15 سړی خال بشوي چې دا ساتو او صرف مرزان ساتي صرف مرزان ساتو مخکې چرګان مرغان ساتي زم ته 22 چرګان نه ساتو او دا قیمت د دې سونه دی نو له مرز قیمت خو ما ذات هم چې دا په 500 پم خرڅیږي دا په کوم خرڅیږي چې سونه جنگي وي کاري خبر دا نه پیسې وړي کې چې سونه جنگ نه کې بدن وي پیسې کمیږي او دا ولا سور کې دا ولا غوخ دا ردی دا نه دا خوري دا سور په یوس دا خو ما پروس کارا غشې په جیمی کې پلاس زره ګرانو کتونکو دغه مړز تاسو ولید او د دې دغه مالک سره مونږه خبرې هم وکړې تفصیلي ستاسو لپاره چې تاسو ته د دې معلومات درکو دا تقریبا دی وخت د بکولې د دې د 100 روپو ویلا دا خدا په لږ زره شوی دی مطلب لکه په لږ روپو 2000 روپو دا دی خدا لا بچی دی تقریبا د یو کال شو د جنگ مړز دی او زیاتره پنجابی نسل لکه مطلب د دغه زیدي هم پاکستانی دي دا تر دا مرض دي دا چې دا کومه دانه ځنه راغونډي د غو خویلې کېږي د دې خپل فیډ دي او دا په خبر کې ملاویږي زیاتره او بکول د دې دی چې دا سلوخ 500 کال راسي د دې شو کومه د بچپن نه کوي متا سره دي مختلف بل نسل می سره هم شریک کړو کوم ملګرو چې غنی کتري هغه ویډیو هم وګوري زموږ د چینل ویزټ وکي دغه سبسکرایب کړئ ځان سره او د ملګرو سره شریک کړئ زه په دې کې تاسو سره مختلف برز شریکوم دا غی انفارمیشن متا سره درکوم دغه چینل ځان سره سبسکرایب کړئ ګرانو کوتونکو عرفان خان لور کې اجازه د الله پامان